بسم الله الرحمن الرحیم ملګر در شو کو په جواب کې غږیږو لکه څنګه مو چې په جواب باندې ځینو اپریټر باندې باس کړی او اپرینټ باندې باس کړی او نن به د غړوند ریلیټډ نن به په دې باندې خبرې کوو چې که چېرته یاد مو شي موږ تاسو بریک او کنټینیو لرو. په جواب کې مهمه موضوع ده، په دې باندې هم سنه څه خبرې کول پکار دي. تنګ دالته وو که نه ښه را به شو. نن به په دې باندې خبرې وکړو وړز بریک. What is break? Da, kala ta suluste da break programming ke? Break mean qata kawal. Sahi shu? Khub programming ki sikar kewi. Gora yau continue laru yau break laru. Zuh shart ke orta wae machi ma ta looping waka halqa tau ka. Sahi de? Khud ya halqi ta wadu sara sara ta tsao ka yau break am laram. Break qata ka lalqa mukamala mta wawa. Ma hal ta shart ke orta wae machi matlab less than equal to 7. Sahi shu? Wo pore. دا حلقه څو پورې تا وکړه؟ اوه پورې. بیا مې ده په منځ کې یو شرط لګوم چې مطلب ته بریکنګ وکړه، قطع وکړه. یعنې خپله بریک چې ته ویلی شي، بریک سټیټمنټ چې دی، بریک سټیټمنټ ان فار لوپ اور جاوا وین دا بریک سټیټمنټ یوز داز ما نوټ اوس د نوټ تاسو خو متوجه شئ. دلته مې تاسو نه پوښتنه وکړه چې وات از بریک چې شته ویلی شي. خپله بریک په جاوا کې یا په لوپ کې هغه وخت استعمالیږي چې کله موږ تاسو یو سټیټمنټ راواخلو د انسایډ د لوپ. زه داسې ورته وایم چې دا لوپ خو تکرار کوي که نه حلقه کوي. لس مې هلته ورته وویلې چې لس ورته تاو شه او د لسو منځ کې زه داسې وایم امیجیتلی د څه شي ټرمینیټ شي تر پنځو پورې. چې کله پنځو هلته مې لس ورته ویلي دي مل پنځو پورې چې کله ورسې بس سټاپ، نور اجازه نشته یا نور مه تاوېږه. دې ته بریک ویلی شي. او خپله مطلب چې کله تا سټاپ کړه دا به شي کوي جمپ کوي بل بلاک به اگزیکیوټ کوي. لکه مثال دلته زه راځمه د اینډ نه مې آی معرفي کړه صحیح شو او آی ته مې څه پاس کړل پنځه پاس کړل. آی کې څو ذخیره دي اوس فعلا پنځه صحیح شو. ا دې مطلب دا دی که چېرته زه د فار واخلم نو فار به یو راځي بیا به دوه راځي بیا به درې راځي بیا به څلور راځي بیا به پنځه راځي. ښه دا په اصل کې لکه دا ما سره یو بلاک دی صحیح شو او دا مې راواخیستل دا ما سره یو بلاک دی دا مې کنټرول ایکس دلته مې پیس کړل. دا به دومره هغه کیږي یعنی مطلب دا به لوپنګ کوي. خو که چېرته زه ورته ووایم چې بریک دلته بریکنګ وکړه یعنی په دریو کې بریکنګ وکړه، دې مطلب څه دی چې کله یو دوه دریم ته ورسیږي بس دا دواړه پرېږدي جم کوي دغه سټیټمنټ نه وځي د باندې چار کوم سټیټمنټ وي هغه چې کیږي اگزیکیوټ کیږي. مطلب باندې پوه شوې؟ ښه مثال په نیټبین کې کار کوو. ګوره زه دلته راځمه یو نیو پروجیکټ اخلو د وځي نه او نیو پروجیکټ باره به دا نیکسټ کوم د وځي نه او نوم دې اودای مشکل نشته. نو زه دلته ورته وایم چې اهم فار یوز کوم اهم فار دننه څه چی یوز کوم بریک. دا به اضافي کمنټ به دغه ځینه لري کو داسې اوس ګوره دلته مې اینډ نه آی معرفي کړه او دلته مې فار ولګوله حلقه مې ولګوله چې آی ایکول ټو زیرو سوري ون. آی کې څو ذخیره دي اوس فعلاً؟ یو. او دلته زه ورته وایم چې آی لیس دن ایکول ټو صحیح شو. دلته مې څه ولیکل سی فار اگزامپل پنځلس ګریټر دن ایکول ټو صحیح شو. دا خپله آی د که چېرته مطلب پنځلس د آی نه باید چی وي هم مساوي باید وي هم د هغه نه غټ وي صحیح شو. نو بیا آی څه کا آی پلس پلس کا او دلته مې دا سټیټمنټ یا بلاک مې دغه ځینه خلاص کړه. زه دلته بیا اف لګومه صحیح شو. اف مې چې کله ولګوله زه ورته وایم چې آی ایکول ایکول که یو هغه کوم دې ته اساینمنټ آپریټر ویلی شي او که ډبل کوم بیا دې ته څه ویلی شي ریلیشنل دا مې درته کړي وو کنه صحیح شو. زه ورته وایم چې پنځلس پورې خو مخته لاړ وي که چېرته دا څه شو اتو ته ورسېدو نو څه وکړه. ګوره دلته صرف دلته به ولیکو چې دا بریک کا چه کا بریک کا او بیا چې کله دا بریک شو دلته اوس ورته وایم چې سیسټم ډاټ او ډاټ پرنټ ایل ان او قوس خلاص او دلته سی فار اگزامپل آی ماته چې کا پرنټ کا. دلته استاد خو متوجه شه که چېرته استاد تاسو دارن کې آی ته یعنی حلقه باید څومره تکرار شي خو پنځلس ته به نه رسېږي فعلا دپاره. دلته مې ورته ویلي چې که چېرته مطلب اتو ته ورسېدو اته به هم نه اخلي اته خو په بریک کې راځي که نه. مطلب باندې پوه شوې؟ اوس دا حلقه چېرته سټاپ شوه
وګ شتاب شو دې کنسپټ چې ده مطلب چې ده دې مطلب دا ده چې ما خپل ته فارتا یا حلقي ته ویل چې ته څو پر مختلف شاو دومره مختلف شاو خو کچیر ته اتو یعنی مساوی اتو ته شول دی اتو نه دی هو ته ټول بریکینګ کرا والا دا یې بریک مطلب دې چې ده بریک مطلب دا ده چې کله اتو ته ورسېدو دا به دغه بلاک نه دا خو یو بلاک لرو کنه دلته دا یو مسره یو بلاک ده ده کنه اته نه به جمپ کی چې دغه لاندې کچیر ته چې هغه به اگزیکیوټ کیږي څه پوښم ګوره زلته سمپل کوم چې سیستم dot out dot print ln cause boss of the temori kalo che end of ya end of this program end of program ya se utse memori kalo sei de aw dil tam to so ke semicolon by use ke bas class us ka che taza daran kam halqa batra wo pur mukhtazi aw ya batata end ke wo che end of program wari da mata print kalo zaka break mo lagawla break khusiyat da de che kala da break کوم شرط چې مونږ ورته لګولای چې اته دی کنه چې کله تو ته ورسیږي جم کوي نور مخته نه ځي دا سټیټمنټ دا خو یو بلاک دی کنه دا اته دوه ترمن مونږ تاسو یو بلاک لرو سیده بس دا نه ایگزیکیوټ کوي دا نه جم کوي دغه نه مخکې یعنی دغه نه باندې هر څه هغه ایگزیکیوټ کوي اوس ماته چې یعنی د یو نه تر وو پورې یو نه تر وو پورې څه کوي دا ایگزیکیوټ کوي چې کله تشول دغه سټیټمنټ نه راوځي څه کوي دا ایگزیکیوټ کوي دا دس ایدی مطلب باندې پوښوي دا ما سره چیرې دا ما سره پاسل کې بریک وو د بریک مکمل کنسپټ دا ده چې خطا کول کوي خو چې ته کنډیشن څه ورته وکي اوس کچیر د زده سیو کم ګوره زده سیو کم چې تلاش درې پورې بیا وځي کی اوس چې زوز داران کم ماته به تر دوه پورې مختزي نو دا اینڈ پروګرام ولې ماته را کوي په دې کې سوال نه وي دا دی بریک موضوع رب شو کنټینیوس تا خا متوجه شي دا مکمل د غزینه پاکم چې تاسو ته ایزی شي په بریک باندې هم تاسو پوه شو کرا اوس برا شو کنټینیو په دا جاوا کنټینیوس کار کوي اینڈ آی یو میموریفیکا او د تم بیا فار ولا غولو فارم چې کرا ولا غولو زدل تور تم چې آی ایکوال ټو 0 که 0 انیشلایز کی که یو انیشلایز کی مشکل نشته زه ورته چې آی less than equal to لکه سی فار اگزامپل 2 صحیح شو آی څه کا پلس پلس کا دا ورته زه بریکینګ نه کوم دا ورته کنټینیو کوم بریک قطع کا او کنټینیو دا مور کا صحیح شو دا کار مشکل وکړه دا کر لیبرس مې درته ویل کچې ته یو سټیټمنټ لري نو دې ته ضرورت نشته دا پکول شي دا دواړه صحیح شو دې ته ضرورت نشته یو سټیټمنټ کچې ته ولري خو کچیر ته پوښی چې مطلب زه ملټیپل سټیټمنټ لرم نو تاسو به څه کوئ دا بلاک به یوز کوئ همدا کرلی بریس به یوز کوئ دې مطلب دا د تا ته په ترتیب او منظم کوي یو ځای کوي تا مخشوش کوي نه ګنګس کوي دی نه ټول به دا یو بلاک کې درته راجمع کوي دلته زه اوس داسې ورته وایم چې اف کچیر ته آی ایکول ټو شپږ شول صحیح شو هغه نه بعد څه وکړه هغه نه بعد کچیر ته بریک وکړم بیا خو بریکینګ کیږي که نه په دې باندې مخکې باس وکړه زه اوس داسې ورته وایم چې نه بریکینګ مه کوه څه وکړه کنټینیو یې کړه صحیح شو او دلته سیمی کالن ولګوه څه به کوو همدا ماته شی کا ماته یو آوټپوټ راکړه سیسټم ډاټ آوټ ډاټ پرنټ ایل ان کاوز باز او څه وکړه ماته آی راکړه اوس به څه کیږي تاسو په خیال دته بریک مونږ د یو سکړه شپږ برازي پختنه راغله آلته مې شپږ ورکړل کنه شپږ برازي کنټینیو مې ویلې ها ته څه وایې صدیق الله شپږ برازي ته څه وایې شپږ برازي دلته مې دا کې شرط کې مې شپږ ورته لګولي ته څه وایې زه مونږ چې ناراضي ته ولې وایې چې راځي استاد دلته اوسه مده دی پاس کنډیشن پاس اوسه دلته مطلب دا دی یا حلقه تاو کا یو دوا درې څلور پنځه شپږ پرې دا هغه نه باد دمه ورته کچیر ته بریک کم بیا مخته نزی اوس خو کنټینیو کنه دمه ورکا کچیر ته بریک کم بیا وسکیږي بیا مخته نزی شپږ هم نه در سره وای او دمه نه ورکوي خو نو ته هم تر دوله سپوري ورته ویل ملته دمه پیدا کا صحیح شو خوشپاک کنټینیو کې مرا والا نو کشیر ته مطلب ته داران کې اوس به تا ته رپورټ لګي ګورا دا وته څه پاس بوزي ښا کشیر دل تم توجه شي یو حلقه دوا درې څلور پنځه شپږ چیرته دي مطلب باندې پوښوي د
continue matlab da da che ta ta bache akum che ta continue kavi kum range che ta war ta continue kavi aga ban der kavi la kauzu us da da sewa me che mata continue pa nahara wala nah tira basi nur to la makhbala da ta kavi matlab ban pushwe da de de concept ta sai sho gor us nah shta nashta sai sho pa break aw continue ki kum sawal ni che makhtala chu bari mauzu ta kha raba chu bari mauzu ta us pa java ki obal concept m laru punum de what is swapping swapping num de aur dala swapping num aur dala ha afarin interchange interchanging the values of a variable is called swapping edi matlab che da interchange tabadle kawal diyo qimat rakhistal diyo variable na qimat rakhistal agat de bal variable pas qimat pas kawal de che vele shi swap vele shi swap sai shu z dil te example dar kawma gora kachir ta matlab ta sudal tarashai laka ma dil ta end na ham a marifika o ham b marifika so variable ashwal dwa variable ashwal sai de a ta me pas kawal a ta me shal pas kawal او بی تمیم چه پاس کرل دلتا می دیر پاس کرل پا ایک چو زخیره دی شل او پا بی که دیر زخیره دی زده سی ورطاوایم زده سی ورطاوایم جی مطلب یو بل وریبل پنوم دی تیمپوراری صحیح شو تیمپوراری پنوم یو وریبل پا اقاو ما ایدغا دا شل دی راشی دلتا دی زخیره شی او دا دیر دی لارش چرد دی زخیره شی پا ایک زخیره شی پوز خو پا ایک شل دی کنا او پا دیر شو کی چو دی پا بی که دیر دی سوری صحیح شو زده سی وایم ای تا د بی ویلیو پاس کا او بی دا د ای ویلیو پاس کې دواړه وریبل دي ز دا د چی شي په کوم اکثر کومه دی او بل وریبل په کوم اکثر یو بل وریبل راخلم د په کوم اکثر څه کوم سواب کوم ته په خپل د بل وریبل نه غیر ته کولای شي اوس دلته ما یو وریبل د اند نمبریفیک په نوم دی ټیم صحیح شو دا ټیم مې دلته معرفیک او دلته زر اعظم زم چې امدار ټیم راواخلا سه ټیم داسي صحیح شو دته ای پاس کا اول مو په دې کنسپټ خو په یو ماشه مطلب دی تاسو سوال پیدا نشي اوس په ټیم کې څو ذخیره دي تی وایا ټیم کې ا په څو ذخیره دي دسی وایا شل ډیر شل ذخیره دي اوس ځکه چې ا کې مونږ تاسو څو ذخیره کړی شل خو دا ا کې چې څو ذخیره دي هغه دلته ذخیره کوي اوس ما سره ټیم کې شش وای شل شو مطلب باندې پوښ وی دا کار مو چې کله وکړه بیا وګوره ټیم کې دلته ما سره چې شول ټیم کې ما سره دلته شل شول یعنی دی اے مطلب ما سره چې ده ما سره دلته شل ده صحیح شو دا کار مې کوله وکا اې کې زوز د سیوایم چې اې ته څه پاس کا بی پاس کا بی کې څه ذخیره دي اوس یعنی دی بی کې مطلب لاړو چې ته ذخیره شو اې کې اوس ما سره اې کې څه ذخیره دي دیر دا خو مله کنا ها دا کار مې وکا بی خو پات ده کنا بی ته څه پاس کا ټیم پاس کا ها اوس ما سره بي کې څو ذخیره دي پاس مې کول کنه ولې دیر ټیم کې څو ذخیره صحیح شو او بي کې څو ذخیره دي ها اوس موږ دلته څو کړل خو متوجه شي دلته ما سره اې کې شل ذخیره اوس به اې کې ډیر ذخیره وي بي کې څو ذخیره مخ کې ډیر او اوس به څه ذخیره وي شل به ذخیره راشي پروګرام کې پروګرام کې ان شاء الله ډیر ایزی کیږي ورا سمپل تاسو یو کار چې کوي دا وز د غزینه پاکم دا فارو دا د غزې پورې خلاص شي دل د زر اعظم اند نا یو ا مریفیکو مو بل بی صحیح شو او ا تا پاس کوم په دوس او بی ته څو پاس کوم بی تا شپې ته پاس کوم مطلب باندې پوښ وی ز اول د سی ورته ما چې سیستم ډاٹ اوت ډاٹ پرنٹ ال ان اوس باس اول ته د سی وکما ته څو کا yo the value of a equal to concatenate the chish sara the a sara sahi shu the tam semicolon control shift bone se aw da taso be arrow key down way pade ban khbe ki kana control shift arrow key down aw da tab aw ri ke che the value b aw sara bada chi tab convert ke us ka shir da za ran kam kham taw ri shi ما ته به وایي چې ای کې څو ذخیره دي 50 او بی کې څو ذخیره دي شپېته ښه په دې باندې خو پوه شو اوس زه داسې کوم چې څه کوم سواب کوم نو زه یو بل وریبل ته ذخیره هغه لرم که نه ضرورت لرم که نه نو اینډ دا ټیم چې دی فرض واجب نه دی
زه دا تیور کوم زه صحیح شو دا د مال ته تیور لیکل نو دا ټیکي زوس ما سره ایک څو ذخیره دي 50 زه د تزه سی ورته وایم زویم دا ټی ته څه پاس کا ای پاس کا اوس په ایک ما سره څو پر ټیم ما سره څو ذخیره شول آفرین اوس د کی ما سره 50 چې دا د نه غلط نشي خو متوجه شي اوس ما سره پټی کې 50 ذخیره شول دا ځان سره یاد ساتي اوس زه د سی کومه بی خو ما سره پروت دی کنه بی ته څه پاس کومه بی ته زه هغه پاس کومه ټی په اوس ما سره په بی کې څو ذخیره دي فاصل کې اوس ما سره په بی کې 50 ذخیره دي په دې باندې پوه شئ کنه اوس دینه مخکې اینه مخکې چې مطلب تاسو دا کار وکړي د سواپ په ترو سره ټیم ته مو ای پاس کړه چې هغه 50 دي بی ته مو ټیم پاس کړه چې هغه 50 دي اوس دلته پاتې شو بی بی خو ما سره پاتې دی کنه بی سوري ای ای ته به څه پاس کومه اوس ما سره ای کې څو ذخیره دي آفرین اوس ګوره دلته یو اشتباه شته ښه اشتباه ته متوجه شئ پټی کې ما سره 50 ذخیره شول ای ته راغلو بی ته راغلو بی کې ما سره څو ذخیره دي ښه ای ته ولې بی پاس کړم په ای کې خو آلریډي چې څه ذخیره دي 50 ذخیره دي خو هغه مو چې ته پاس کړل هغه مو ټي ته پاس کړل اوس 50 پټی کې دي او په بی کې څو ذخیره دي بی کې څو ذخیره دي شپېته هغه اوس په چیرته دي هغه اوس ټي کې دي یعنی مطلب څه دی د ټیمو بی ته پاس کړل او د ای مو چې ته پاس کړل ټي ته پاس کړل د ای مو ټي اوس ښه متوجه شئ زه دلته ای ته ولې بی پاس کړم تاسو را دا دلیل وایي څه دي خو لا ولې دا خو غلط راځي که نه ځکه چې په بی کې ما سره څو پرته دي 50 هغه مې چیرته ذخیره کړي ځکه چې ټیکې پرته وو ځکه دلته ما سره 50 هغه دي پرته دي زه باید دغه دا دریم لین ما سره غلط دی دا منئ ملګرو ډیر ایزي موضوع دلته دا دی ګوره ما سره په ټیکې څه پرته دي 50 دي که نه مطلب باندې پوه شوې خو دا دلته مې 50 پاس کړل د ای ویلیو او بی کې ما سره څو پرته دي 50 هغه مې د ټي نه ورته راواخیستل زه بی ولې بیا ای ته پاس کړم خو ای کې خو هسې 50 پرته دي نو بیا ولې 50 ورکړم زه داسې وایم چې د ای ویلیو د بی ته لاړه شي نو دس از رانګ سټیټمنټ دا ما سره څه دی دا ما سره بالکل رانګ دی ده ته زه باید ټي پاس کړم ما سره په ټي کې څو صحیح شو 50 که نه ها په ټي کې ما سره 50 هغه په بی کې او دلته م راشه څه وکړه ای ولیکه او ای ته څه پاس کړه بی پاس کړه بس مشکل حل شول مطلب باندې پوه شوې ځکه مې غلط ولیکلو چې ولرې تاسو څه وایې سواپینګ کولی شئ که نه سواپ لږ لوجیک غواړي ښه لوجیک په دې غواړي چې مطلب تاسو به فکر ورته کوئ اوس که چېرته تاسو متوجه شئ ما سره پټي کې څو پرته دي 50 صحیح شو ښه پټي کې ما سره 50 دي په بی کې ما سره څو شپېته مې چې شته پاس کړل ای کې څو پرته دي آفرین دا د شپېته یو خوش یو ویلیو بل ته پاس شوه ښه اوس ما سره پټي کې څو پرته دي 50 نو په 50 بي ته پاس کا خلاص نو اوس به 50 په بي کې څو هغه شي ذخیره شي سواپینګ ونه شو ایزلی وشو نو دلته به څه وکړي دلته به سمپل راشي سیسټم ډاټ اوټ ډاټ پرنټ الم قوس باس او دلته به څه وکړي ویلیو یا آفټر سواپینګ آفټر سواپینګ صحیح شو دلته یو میسج مې هسې ورکړ چې مطلب مونږ تاسو ته پته ولګېږي او دا څه وکړه کنټرول شیفټ ډاون کنټرول شیفټ ډاون او دلته ولیکه چې مطلب د ویلیو آف اے ایکول ټو د ویلیو آف اے ایکول ټو څه شی څه مو پاس کړي دلته به صرف اے ولیکي کونکیټ کوي څه شی اے واخلئ اے مې بغلټو دی که په کوچنیو باندې صحیح شو او دلته څه وکړه د ویلیو آف د ویلیو آف بی ایکول ټو څه وکړه تم بی پاس کړه ښه کونکیټ هغه دلته ولا خلاص اوس ملګرو خو متوجه شئ که چېرته زه دا رن کړم تاسو به اوس په خپله وګورئ دلته په ایک څو پرته دي په ایک څو پرته دي 50 په بی کې څو پرته دي دلته په ای کې څو پرته دي او دلته په بی کې سواپینګ وشو که نه
da de swapping ceu conceptul. E tas eu o morg au eu proje la rei. Aga da si ce e ca cer ca zada se ocam. Gora, ma hodul te variable pe num de temp marific cara. Aia, imkan nari bidun di variable na mung da caru cu. Nu știu poi. Temp mă marificava. Mătlab bani pușu vei, temp mă marificava. Bidun di marificava lu de temp na mung ta su swapping ca vale șeu. Cana, da sta su ce șu, da sta su nan assignment șu. Poi șu ar bandi, da sta su nan assignment șu, pădei bani bata su ca.